سلامونه خوږو ستړي مشي امیر به قرار ما او را سره څنګه کې ناس زما ډېر خوږ ملګری یقینا چې د ډېر وخت نن تعلق خو بس د قسمت خبرې داسې ناست نه جوړېده ډېر وخت داسې رادیو کې خو ترتیب جوړېدو نه بس دغه دی نن را لارې پلیوال صاحب په ګوتو راغلی دی موسم هم لږ ښه دی موسم هم ډېر زیات ښکلی دی غوښتل مې چې ستاسو دپاره دې شعرونه ریکارډ کړم نو را سره مل اوسئ ښه عارفلیوال ګوره د نن دور ډېر ښه شاعر دی او هر نظم او هر غزل د دې وطن عکاسي ده او د دې خلکو د زړونو انتخاب دی نو را سره یې واورئ ښه عارفه بس یاره زمون ترتیب نه جوړېدو یاره ستا نه جوړېدو همداسې ده یو شعر کې وایم چې صرف مینه مینه نه د حالاتو مقابله هم د شعر هم وایه جانانه خو څه کار کوو جانان کار کې بس کله کله بیزي شو خو د پښتنو غم او د پښتنو غږ زمونږ د زړه نه نه وځي که هر څومره مونږ مصروفه شو امیر جانه زه به درته یو څه شعرونه وایم بیا به یو نظم ته راشمه چې زه د ستړي ژوند کاروان ومه سړیه ما جنګ نه کوو روان ومه سړیه دا خو تا راته پاخه برجونه جوړ کړل زه د صلح په ارمان ومه سړیه او زه منمه څه کمی به راپکې و فرشته نه وم انسان ومه سړیه او دا چې څوک راته بیا بیا راغاړي وځي هم له ده نه پریشان ومه سړیه او د لیوال سره مې څو ورځې پښتو وه نن پرې ښه ډېر پښیمان ومه سړیه نن پرې ښه ډېر پښیمان ومه سړیه نوی نظم درته وایم جانانه په دې خوره مې لیکلی دی او ټولو پښتنو ته هم ډالۍ وي چې ښه ښایسته امن به راشي ښه ښایسته وطن به جوړ شي ښه ښایسته بهار به راشي ښه ښایسته ګلشن به جوړ شي هر یو باغ به سرې غوټۍ وي ښه ښایسته چمن به جوړ شي خو دا خبرې څو کول دي بیا هغه ته رسول دي زما او ستا خبره یو د صرف دا ورته ویل دي او بس دومره کار کول دي مخوریز پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي هر زلمی به شاه زلمی وي هر زلمی به معتبر وي هره پیغله به ځلیږي ترېنه ډک به هر ګودر وي مازدیګر به ګلورین وي په سهار کې به اختر وي څوک به چرې خفه نه شي هر سړی به بختور وي خو بس دا د نفرت کرښه دغه کرښه ورانول دي او بس دومره کار کول دي مخوریز پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي خوشحالۍ به راټوکېږي تربګنۍ به پناه کېږي خوشحالۍ به راټوکېږي تربګنۍ به پناه کېږي هر یو غم به مشرک وي ځان ځانۍ به فنا کېږي بیا به هر سړی کامیاب وي ناکامۍ به پناه کېږي خو بس دومره کار کول دي حقیقت ور رسول دي زما او ستا خبره یو د صرف دا ورته ویل دي او بس دومره کار کول دي مخوریز پیدا کول دي او مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي راشه لاس په لاس کې راکا مړه پرېږده د چا ماوره دا زمونږ د سر دشمن دی د قاضي ملا نه واوره سر د روغې کامیابي ده په کولو غوږونو واوره د لیوال ښایسته شعرونه دي خو ځان پې پوهول دي خو بس دومره کار کول دي مخوریز پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي دا تصدیق ورته کول دي جانانه دغه غزل به درته وایم بیا به د هغې نه پس به درته یو نظم ووایم چې د وخت د غلامۍ او د زندان پته به لګي چې ډېره مزه سکې د قربان پته به لګي د وخت د غلامۍ او د زندان پته به لګي په چغو دړکو باندې له چا نه نه ویرېږو رامخکې شاغیاره په میدان پته به لګي شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي حساب ته چې لږ کښېني د تاوان پته به لګي او په وخت د انقلاب چغه پکار ده د ځوان پته به لګي د پیزوان پته به لګي ډېره زیاته مننه او د تورې شپې جګړه وه سحر کې به خبرېږو د سپو پته به لګي د کاروان پته به لګي او د مینې دا تقاضې دومره نازکې وي لیواله غربت چې کله راشي د جانان پته به لګي ډېره زیاته مننه دې کومه جانانه دغه نظم به درته ووایم بیخي مې نوی لیکلی هم دی او تاسو ټول ته د ډالۍ وي ټولو پښتنو ته دې هم ډالۍ وي په دې خاوره او په دې وخت وس په حالات مې لیکلی چې دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی د دې دوه ور باندې جنګ دی یو بیګم د یو باچا دی د بیګم په قید او بند کې غلام هم په ناروا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره آشنا دی نوم یې نه اخلم بیا کارېږي دا بیخي زوی د بلا دی دا بیخي زوی د بلا دی د کیسې پسې تاویږي د دولت پسې تاویږي د پیسې پسې تاویږي خلک د پسې تاویږي دا هغې پسې تاویږي پښتانه دي سادهګان دي د نارې پسې تاویږي دې اړي ګړي وطن له خلک دې پسې تاویږي نو دا نظام د جولا جاله دا خو کور دی یو جولا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه
څوک خطا دی ای پشمار یو څو کسانو ای کمزر په غلامانو لږ مې واورئ خفه نه شئ د پردي سړي ټټوانو ستا چې کمې پړپړې دي څو اوږدې دي څو وړې دي دا خبرې ولس نه اوري دا خبرې مو زړې دي پښتانه مو په جنګ کړي هم ورکړي مو چړې دي دا چې چل به درته ګران شي دا د اوسپنې چڼې دي خوښه ستا ده چې څه اخلې دا کابل دی دا مڼې دي خو حساب به یې ورکوي جي دا سینه چې چورتالا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی دلته واک لکه د چا دی ډېر زیاته مننه قربان مو شم